د مسلم لیگ نون مرستیالی مشر مریم نواز سره مرکه کوونکی د پاکستان یو شخصی ټلویزیون کوربه عادل شازیب وای مریم نواز هڅه کوي چې د عمران خان په مقابل کې یو بدله بیانیه وړاندې کړي. بدل روخلی دا ملي کېږي چې عمران خان باندې ول کېږي، عمران خان باندې ډیسکوالیفای کېږي، نو کچره داسې شو نه ده براه راست فائدہ به مریم نواز سره راشي. او زبا ډیر حیرانه نه ما کرا روانو انتخاباتو کې نون لیگ وګټي او مریم نواز دې د پاکستان وزیر اعظم شي. د تیر سو اونۍ راسي د تحریک انصاف مشر عمران خان که یو اړخته د پوس په پخوانی سرلخکر جنرال قمر جاوید باجوا باندې د نیوکو لړۍ دوامدار ساتلې ده، نو بل خوا مریم نواز د پخوانی استخباراتي چارواکو ترڅنګ په پخوانی قاضیانو او اوسني ججانو نیوکې جاري ساتلې دي. خبریال گوهر علی وای د دواړو ګوندونو د لوري بیانبازی د خبره په ډاګه کوي چې دوی د راتلونکو انتخاباتو دپاره تیاری نیولی دی او د عام اولس خواخوږۍ ترلاسه کول غواړي. نو زه دا زما دا خیال دی چې دا دا یو انتخابي مهم ایسه ده او دواړه پارټۍ په دې کې لګیا دي. اصل د دوی ټارګټ چې دی او د دوی نظر دی پر روانو عامو انتخاباتو باندې دی. دې دپاره دوی که تاسو وګورئ مسلم لیگ نور هم خپله بیانیه بدله کړه، هغه وایي چې د نواز شریف په حکومت کې د اسټبلشمنټ لاسو. نو د دې مقصد دا شو یا د دې مطلب دا شو چې هغه اوس د عوامو همدردۍ حاصلولو کوشش کوي. عادل شازی بیا وایي د پاکستان په مطبوعاتو ورسره ټولنیزو رسنیو کې چې هر لور ته د عمران خان نامه خوره ده، د مسلم لیگ نون مرستیالی صدرې مریم نواز دغه غږونه تر ډېره حده د قابو لاندې راویستلی دي. چې دې وخت کې پاکستان کې چې کم ځوان نسل دی هغه یا د عمران خان خبر اوري او یا هغه مریم نواز سره کنکټ کېږي لګیا دی. او شاته موږ څلورو پنځو هفتو راسې ګورو چې د هغې کم تقریرونه دي یا پاکستانی میډیا کې چې هر وخت به عمران خان عمران خان موږ اورېدو، هغه تقریبا مریم نواز ورله ډېر ټف ټایم ورکوي لګیا دی. او زما پوهه دا ده چې یا زه څه ګڼم چې را روان دوه نه درېو هفتو نه داسې ښکاري چې د پاکستان چې کم سیاسي حالات دي دا به یو ډېر بدل روخلي. سیړونکي وایي دا لومبی ځل نه دی چې پاکستان کې سیاسي مشران د نارو د لارې د ولس خواخوږۍ ځان ته راړولو هڅه کوي. وایي دا لړۍ د پخوا راسې را روانه ده. زیاتوي د میډیا د لارې سیاسي بیانونه بیا رښتوني نه وي. کله چې دغه پارټۍ په واک کې راشي نو خپلې کړې ژمنې ترې هېرې وي. عثمان خان، وایس اف امریکا، ډیوه، پېښور.